बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम फोटोशॉप डिजाइनिंग په نننۍ ویډیو کې به زه تاسو ته ښیم چې تاسو به څنګه پاسپورت سایز تصویران جوړوئ هغه هم په خپل پی سي باندې نو د دې لپاره زما سره فوټوشاپ 7.0 انسټال دی که تاسو غواړئ چې 7.0 فوټوشاپ انسټال کړئ نو چې بره کوم لینک راشي په هغه کلیک وکړئ په هغه کې د ډاونلوډینګ او د انسټال ټول طریقه کار دی ویډیو طرف ته ځو تر دې نه مخکې تاسو چینل سبسکرایب کړئ نه چینل سبسکرایب کړئ او بیل ګنټې نشان هم پریس کړئ ځکه چې راروان کوم زموږ ویډیو ده چې هغه تاسو ته په ټیم میلاویږي د زه رالم دلته په 7.0 فوټوشاپ ما کلیک وکړو فوټوشاپ انټرفیس زما څخه کولاو شو اوس دې له زه یو تصویر راولم د تصویر دپاره تاسو دلته راشئ په اوپن باندې کلیک وکړئ یا د اوپن نه علاوه تاسو ډایرکټ کنټرول او پریس کړئ نو تاسو ته به تصویر کولاو شي زه رالم په دې تصویر باندې ما کلیک وکړو دا تصویر ما سره کولاو شو اوس دا تصویر موږ کراپ کوو ځکه چې دا موږ پاسپورت سایز ته برابرو نو تاسو به دلته راشئ په دې کې به ورکئ 1.5 به ورکئ او د دې هایټ چې دی نو هغه به 2 ورکئ دلته ریزولوشن کې به تاسو 300 انټر کړئ او انټر به پریس کړئ اوس تاسو به راشئ دا ټولز به سلیکټ کړئ او دا پکچر به کراپ کړئ چې دا پکچر کراپ کړئ بیا به دا لاندې بوځئ او د دې ځینې به نور د دې سیټینګ وکړئ ځکه چې ټیک شو اوس به ډبل کلیک وکړئ نو تاسو وکتل چې تصویر زموږ څخه کټ شو اوس به تصویر زوم کړئ او دلته به راشئ اول به دې ته کلر سلیکټ کړئ ځکه چې د دې شاته موږ کم بیک ګراوند راولو د هغه کلر به تاسو دلته سلیکټ کړئ نو د دې بیک ګراوند کلر زه بلو غواړم چې بیک ګراوند کلر یې بلو شي تاسو به دې کلیک وکړئ اوس به راشئ په دې ټولز به لاند رایټ کلیک وکړئ او پولیګان دا به ورته سلیکټ کړئ پولیګان چې سلیکټ کړو اوس به راشئ دلته به کلیک وکړئ د دې ځای نه به داسې سٹارټ کړئ خو چونکې زه ویډیو پاست کوم ځکه چې په دې کټینګ باندې ډېر ټایم لګي بیا ویډیو اوږدیږي نو تاسو به دغسې ټول تصویر کټ کړئ زه دا یو سیټ کټ کېدو طریقه کار ښیم تاسو به دا تصویر سلیکټ کوئ او دا به ټول که کله ستاسو نه کټینګ ورانیږي نو تاسو بیک سپیس بټن وایي دا به دوباره ختمیږي دا ما د دې ځای پورې کټ کړو اوس به راشئ دا دواړه سرونه به یو کړئ چې دا یو شو نو اوس به ډیلیټ بټن ووهئ تاسو وکتل چې هغه بیک ګراوند یې شاته رالی نو تاسو په دغسې طریقه کار باندې دا نور چې څومره بیک ګراوند یې دغه کټ کولی شئ زه درته نور شله خو دلته زه دا ویډیو پاس کوم ځکه چې بیا ویډیو اوږدیږي تاسو وکتل چې دلته د تصویر کټینګ پوره شو اوس به موږ دې تصویر له بیک ګراوند ورکوو بیک ګراوند نه بلکې بارډر ورکوو نو د ټول نه مخکې به تاسو کنټرول ای پریس کړئ چې ستاسو ټول تصویر سلیکټ شي او اوس به لاړ شئ په سلیکټ کې به لاړ شئ او په موډیفای به کلیک وکړئ په موډیفای کې به راشئ بارډر ته او بارډر به ورله ورکئ فار ایګزامپل ما 7 ورکړو او اوکې به کوئ اوس به دلته راشئ دلته به د بارډر کلر سلیکټ کړئ چې تاسو دې له څنګه بارډر ورکوئ نو ما زه رالم ما له بلیک کلر سلیکټ کړو اوکې به کوئ او ډیلیټ بټن به ووهئ اوس به کنټرول ډي ووهئ ځکه چې تاسو وکتل چې د تصویر کم بارډر و هغه تور شو اوس به دا موږ د پیج ته سیټ کوو دې له به موږ لیر کریټ کوو نو دلته به راشئ او په ډیپاینډ پیټرن باندې به کلیک وکړئ په ډیپاینډ پیټرن کې به دلته تاسو یو نیم دې له ورکړئ فرض که مولا ضیا ورکړو ځکه چې ضیا زما د دې ملګري نوم دی د چا چې د تصویر دی اوکې وکړئ د اوکې نه پس اوس به تاسو کنټرول ان پریس کوئ نیو پیج به والئ په نیو پیج کې به تاسو دلته راشئ 4 چې پیج به سلیکټ کړئ او اوکې وکړئ چې کله تاسو 4 چې پیج سلیکټ کړو دلته به اوس راشئ په دې پیج به ودرېږئ او په امیج کې به لاړ شئ په دې کې به دا 90 باندې روټیټ کړئ ټیک شو د دې نه پس به اوس تاسو په دې باندې کلیک وکړئ په دې پیج باندې او د پیج نه پس به تاسو ایډیټ ته راشئ او په ایډیټ کې به په پیل باندې کلیک وکړئ چې تاسو کله په پیل باندې کلیک وکړو دلته به راشئ دا پیټرن به اوکې کړئ او لاندې چې دا کوم کسټم پیټرن دی په دې کې به لاړ شئ او دا تصویر به راوالئ او اوکې به پریس کړئ ټیک شو نو تاسو وکتل چې هغه تصویر زموږ سره پاسپورت سایز تصویر برابر شو تاسو دغسې په خپل کور کې په خپل پی سي باندې دغسې تصویران جوړولی شئ او بیا د پرنټ دپاره به تاسو بازار ته وړئ کنټرول پی پریس کړئ سمپل دلته به لاړ شئ تاسو به ووایئ سکیل ټو پیټ میډیا به کوئ دا به اوکې کوئ او په پیټ سیټ اپ کې به دې ته پیټ چې دی هغه لینډسکیپ کوئ او اوکې به کوئ نو په نننۍ ویډیو کې تاسو وکتل چې موږ پاسپورت سایز تصویران جوړ کړو
او دا د هغه ملګرو دپاره چې ډېر ریکویسټ یې کړی چې تاسو پاسپورټ سایز به تصویران به څنګه جوړو په هغه باندې ویډیو جوړه کړئ